هن لباس لكم وأنتم لباس لهن أبوي جام دستا سود پارا و تاسو جام ايدا وي دا پارا نو زنانه دا نارينو جام دا نارينه دا زنانو جام دا وي جامي سا مطلب دي نو پا دي که ديري خبري دا خمان با يسو ذكر کو مختصر گورا لباس الله ورته نو په لباس کې اوسو فائدې یو لباس کې سړی د ګرمۍ یخنۍ نه بچ کیږي د سیلۍ نه د دې نه بچي نو زنانه او نارینه ښځه خاوند دوی د یو بل د لاسه د ګناهونو نه بچي یو دا معنی لباس کې ستا عورت پټي نو زنانه ښځه خاوند دوی په یو بل باندې پټ دي د دې د لاسه د دوی هغه عیبونه هغه کمزورتیا هغه شهوت هغه هر څه پټ شوي دي یو بل د لاسه نو لباس ډول دی نو ښځه خاوند په یو بل باندې ښکلی ښکاري اگر خزه چی بیواده نستی او مری دیر شی نو اگر خنخ کهری ار سڑه دی تپوس که اگری با پخپلم خپای نو دقشن اگر نارینه چی او مر پی واوڑی او دقشن نس بیواده کتزی و برزی نو معاشره که خم نخ کهری که نخ کهری نخ کهری خواه نو دا خزه خایست دا خاونده او خاون خایست د خزیدی بلا لباس بدن ته ډیر نږدې په منځ کې به کې صحیح د لباس او د بدن په منځ کې صحیح نو دغه شان ښځه او خاون یو بل ته ډیر نږدې دي دې رشتې ته اشاره ده چې دا ډیر نږدې رشته ده او داسې ده لکه څنګه رشته چې د لباس د بدن سره الله مخکې چې کوروالی ورسره جایز دی د رمضان په شپو کې د روجو په شپو کې نو بیا ده وایي چې دوی یو بل ته ډېر نږدې دي ځکه الله د اجازې ته هم ورکړو نو دا معمولي رشته مه ګڼئ د ښځې او د خاونده بلکې دا یو اوچته رشته ده